یو کتاب چې لاسونو کې زور د قلم راولې پخپلا لاسونو کې زور د قلم راولې پخپلا خاوند د نور اخلاص کړل ټوپکه پښتانه او د امن پرانا د هغه ځای رڼا شي چې وی چرتا آباد په کومه ځمکه پښتانه دات کې موته مارګه او دولمنو ته ورکو مو کې دغه شعر کې زدم را قوت لاره چې تاسو بدا درکوي د خپونه مې د ځمکه وې استلا دا منم ابراهیم تاجا کتابو د خپونه مې د ځمکه وې استلا دا منم خطا باندې مې راوستو ساړه په دیواله او سحر مې په غاښونو شونډې خپلې وې زخمي بیګا چې خوب کې تا راکړله خوله په دیواله بیا نشته زه غزل او پسندر او پسمرم د خپونه مې د ځمکه وې ایستله دا منم خطا باندې مې راوستو ساړه په دیواله سحر مې په غاښونو شونډې خپلې وې زخمي بیګا چې خوب کې تا راکړله خوله په دیواله زه غزل او پسندر او پسمرم دردانو او ملغلرو پسې مرم زه په هیڅ پسې نه مرم قسم دی زه قسم دی په ملګرو پسې مرم د محبت جذبه چې عامه کړو په ټول کلي کې د محبت جذبه چې عامه کړو په ټول کلي کې زو جانان به بیا په سترګو کې رانجه لګو د کلي خلک یو ساده یو خو پوهېږو په دې لاس چې په هر څه لګو خو لاس پاخه لګو دا څنګه دستور څنګه نظام دې په دې کلي کې دا څنګه دستور څنګه نظام دې په دې کلي کې مینه کول جرم دې الزام دې په دې کلي کې دلته خاموشي ده دلته ژبې د حق ګونګې دي دلته خاموشي ده دلته ژبې د حق ګونګې دي ښکاري دلته هر سړی غلام دی په دې کلي کې او یو ښکلی د بل نه بل د بل ښکلي نه ښکلی دی یو ښکلی د بل نه بل د بل ښکلي نه ښکلی دی حسن خو په ښکلیو ټول تمام دی په دې کلي کې او زمیره شعر دی چې توجه به غواړم ته ښکلا د کلي زه د کلي په ښکلا مین ته ښکلا د کلي زه د کلي په ښکلا مین ما پسې د ټول کلي اوس پام دی په دې کلي کې هغه نازک خویه بخملین جانان ترې تللی دی هغه نازک خویه بخملین جانان ترې تللی دی ورک زما سکون زما آرام دی په دې کلي کې او زړونه د مینو قتلوي پروا نه کوي ښکلیو خو جوړ کړی قتل عام دی په دې کلي کې زړونه د مینو قتلوي پروا نه کوي ښکلیو خو جوړ کړی قتل عام دی په دې کلي کې او یا جانانا ته منې که نه منې خو ستا په سر یا جانانا ته منې که نه منې خو ستا په سر کړی مې هر ښکلي ته سلام دی په دې کلي کې او پرېکړه د ننګیال د نام نه ستا د نام کېدی نه شي تل ننګیال یاد شوی ستا